زه اوس هم کله کله د خپل عادته مجبور د محبته مجبور په هغه لاره ځمه، هغه کوڅې ته ګورم، هغه کوڅه چې چېرې ستا د لیدو ځای و، د اوسېدو ځای و. ماته جنت ښکارېدو، د ښایستونو جنت، د الفتونو جنت. ماته جنت ښکارېدو، د ښایستونو جنت، د الفتونو جنت. زه اوس هم کله کله د خپل عادته مجبور په هغه لاره ځمه، هغه کوڅې ته ګورم چېرته چې ته اوسېدې ستا ګاونډیان وو پکې، چېرته چې ته اوسېدې ستا ګاونډیان وو پکې، بلا کسان وو پکې، ټولو به ته پېژندې، ټولو به زه پېژندم. زمونږ په زړه پوهېدل، ښځې نر ښه پوهېدل، کله به یې ته څارلې کله به یې زه څارلم، کله به یې ته څارلې کله به یې زه څارلم. چا د دیوال د سره، چا د کوټې د بره، چا د خپل ورنه پناه، چا د ګوټ پیره په غلا پټ پټ څارلو مونږه، پټ پټ څارلو مونږه، ازارولو مونږه، خفه کولو مونږه، چا پویولو مونږه، خو مونږه نه پوهېدو مونږه په څه پوهېدو. مونږ د چا نه اورېده، مونږ د چا نه منله، خو مونږ نه پوهېدو مونږه په څه پوهېدو. مونږ د چا نه اورېدله، مونږ د چا نه منله، مونږ خو د مینې په نوم د محبت په خاطر په هر څه اور لګوو، د هر څه تیر ناست وو زمونږ د زړونو په اور، زمونږ د مینې په شور. هغه کوڅه ګرمه وه، د ژوند کیسه ګرمه وه. زه اوس هم کله کله د خپل عادته مجبور چېرته چې زه درتلمه، چېرته چې ته اوسېدې بلا کسان وو پکې، چېرته چې زه درتلمه، چېرته چې ته اوسېدې بلا کسان وو پکې، وران ماشومان وو پکې، بلا کسان وو پکې، وران ماشومان وو پکې. ټولو به ته پېژندې، ټولو به زه پېژندم. څوک اشنایان وو زما، څوک دښمنان وو زما، چا به زما په لیدو ماله ګلونه راوړل، د کشمالو ګلونه، ستا د کامسو ګلونه. چا به زما په لیدو ماته حالونه ویل زما او ستا حالونه. څوک به خفه وو زما، څوک به غوسه وو په ما، څوک به خفه وو زما، څوک به غوسه وو په ما. چا به په پټه پټه خلکو ته ووې زما، چا به په چغو سورو دنیا خبر کړه په ما، ورځ د محشر کړه په ما. زه اوس هم کله کله د خپل عادته مجبور په هغه لاره ځمه، هغې کوڅې ته ګورم، اوس په هغه کوڅه کې خاورې ریګونه نشته، غښتي کورونه نشته، خاورې ریګونه نشته، غښتي کورونه نشته، وران دیوالونه نشته، کاڼي ټوپونه نشته. اوس په هغه کوڅه کې هر خوا پاخه کورونه، د خښتو سره کورونه، هر خوا پاخه فرشونه. خو اوس هم د هغې کوڅې هغه مزه نشته، هغه چرچه نشته، خو اوس هم د هغې کوڅې هغه مزه نشته دی، هغه چرچه نشته دی، هغه بې سره پیغلې، هغه خودسره زلمي، هغه بېغمه واړه، هغه ساده ماشومان د شور و شره پاتې د رنګینو وتې دي. هر څوک د ژوند د ستړي، هر څوک په ژوند کې ستړي، هر څوک د ژوند د ستړي، هر څوک په ژوند کې ستړي. نه زندګي پېژني، نه رنګیني پېژني، نه پسرلي پېژني، نه لیوني پېژني. دا په دوی څه شوي دي، دا په دوی څه شوي دي. حالات سنګین صحیح خو داسې سنګین خو نه دي مړه، حالات سنګین صحیح خو داسې سنګین خو نه دي، دومره غمګین خو نه دي چې د سړي د سترګو خوبونه وتښتوي، یادونه وشوکوي، د خپل ماضي یادونه، د مستقبل خوبونه، د خپل ماضي یادونه، د مستقبل خوبونه.